ته مایکلی دی نه مخکې ته متیاز ولا تلوي مکمل زانیزی کا خپل پیپر ته ورکړه هر پیپر لدا تیار راځه چې دلته کلاړو تا ته گنجیش پاتې تومره پیپر چې واغلو دا پیپر به تاسو ته واپس کیږي په دغه باندې پلار ما ساين ورو کومره پیپر موږ واغشتي تاسو نه ای سره وستا ډی ایم سی ټچ شي او هغه واپس موږ له سکول ترولې بیا هغه ډی ایم سی به ساين کی او پیپر به دي رور یا پلار یا تر یا ماما او هر پیپر باندې هغه ساين کی کومه لک پکې فیل وو راتلو ساده نه امتحان کې بیا که شان بیا ونه بیا بافي پیپر به دا ویل موږ تاسو ته درکو دا پیپر ډیزاین دا سي جوړ کې خپلې چې مارکر په کې استعمال شي هډینګ په مارکر ولیکل شي کوېشن په پن باندې یا په پنسل باندې حل شي چې پیپر کې یو جاذب نظر شي شوخ کولی نو استاد ته چې کوله مسان او نمبر په بیا ډېر ملوي نو خپل پیپر لا تیاری مکمل او راتون کی پروگرام نم کوشش چنه وی نیوی مرشومان پده کی برتی شی او سکر نی کمپیرنگ پینزنش پا گم تا گورا کمپیرنگ کرو او گرده لسم والی نشی کولی او تا پوسو که خیر دیده علاقه کیو گرده او دامون تربیتو زکر شورو کو کوشش بده او ما تم نم کو دانه چنده کو او چی دا دی پینزم سلورنش پا گم نشورو شی نور مرشومان با سر مزگری کیگی نا آغی صاحب بده کی مینا محبت دی خپل کار سر پیدا کیگی نو دیبا بول کیگی دیو پرچم بیا خکی دا صداقت چا پی جندم نا ما تو سپکو لگی دی کل جراتنو کی پروانز در زور کو من دیو بس بل سا بوجتا تا انشاءاللہ یا زنگ خلیف و رامانو کن پروگرام کسا کلی کمپیرنگ کرو ولی چی دی کی بول نیست یہ دا بول نیست تا کلاس کی نفید ہے دا بای سملے گوزی آگا دیتا مائٹ تا بول یا با کلاس کی تپاسی خبری بکی اللہ بول نیست آگیا کته چې زبر ډیس کیسه مخ ته تکړه ده بولنس پر راځي دا نه ده وی ګیدل کی 100 سالا زندگی سے شیر کی ایک زندگی ده ایک دن کی زندگی به ده هغه یو ورځ به تدان په سیرې خبره او کته وی جنما به سر پټ کړی سر می نه دی بس نو تا به اګنور کی چې ته اګنور شوی ته لړې غرق شوی او چې کله تا سر بار بار بازی تا ته وی ته پوښتې دي کی صحیح مشتا نه دې سر ما زره مینه زګو بس اگر امینا بتا دیتا رسی نو راتون کی پروگرام دا پارا خواب پا امینا محبت سرا سیدا پروگرام شید نن پروگرام کو دیر زیاد کلو لگنا دو دل نصر اللہ دل لطیفو لڑیر مطمئنی دل نصر اللہ دا سی لطیفیو کلی چې داسې میلاوسم او بیا په کې د حسنین تقریر داسې وشو دا ځکه تاسو ته چې سوچ کوئ موږ دلته ججمنټ کوو دا ججمنټ هم څه ټو کې نه دي آسان کار نه دی هرې خبرې ته به کمپیر وخت دی د تقریر والا به وخت دی ملي نرمې ته به وخت دی نه حسنین تقریر پکې ډېر زیات شو د شهابالدین تقریر هم پکې ډېر زیات شو راحت پکې دا غیره حد کو چې دې راحت او شابودین کې د زمکه د اسمان فرق چرته پینزم کلاس او چرته نه هم کلاس ولګه دا ما جون چې نن کوم سټیپ واغشت دې شپه دم ته دی ووم چې ان شاء الله چې شابودین دې د کلاس دې ځکه چې دا بل اوس عمر شو او شابودین نه هم کې نو هر حالت دې کې دې زبردست پروګرام تو پرفارمنس یې خپل یو کو زده واسف هم تم حیران دې دې خپل طریقې سره تلاوت کی دا ویره اعزاز کراس چو تلحق کلی تلاوت اعزاز پاکی لگی غلطے اوکلی دی مولی صاحبان دا پتر دیو پاکی نوٹ کلی می نو ایدے ہول پروگرام لیر زبردستو حاکد عثمان لیر زبردستو لگا نگو دا عثمان کردار جدی امید دا رب کون کو جوندی انتاز بدیوی نیدی با دیر روان دیدی انشان عثمان پا خپل کردار سره ډیر یو خوشنی سلوک کړی چې بس هغه کم کردار مې لول هغه خپل نه دغه حد فکر
چرته د پینځم ماشوم او چرته داسې مور کردار کوي او عزیز الحق ته پکې خدای دې نور اختیار کې ورکی عزیز الحق ځان له خپل کردار دې نور ماشومان له پکار دي چې کوم مونږ یاد کړل چې دغه کردار دین لګو چې راتلونکي پروګرام نن ګوره دې پروګرام ولې ما چې پروګرام کړل دا څومره چې پروګرام دی ماشومان دې له ما دې چې پروګرام کړل ولې وکړو دویم چې دا نور مزه د بو پس لیږي چې سبا بل پروګرام کیږي چې دوی جره سب بیا کیدی شي دلته دې کوو کوي کسان غړي کې پروګرام چې دې کې له په خو نه په کار راځي تاسو ته خمه نه دا کوم مطلب نه دي جزا دې په کیا ګټ دي چې دا په خیال کوم هو تب ګټ دي تاو کنه دا جیوری لاستا دا اس پاتا دا ابری نا سبر ایما او کینه کینه یا زمان سے ہوئے مرکین تے چا پر پامیس ہو کائی نما په سره کړی دا پتا د تاسو سره کوم سره پلاک شروع کې دا دایو یک دم شروع کې شروع ها اوسره ته یې وایته نا ها جی یک بالا او څه څه مګل تړلې چې اورې درځې کې وو ها جی ورک نه ورک سره پروګرام تاسو وکړ ما ججمنت کړې چا هو ها کنه یې دې هول په پروګرام لس پوائنټس ما جمع کړل دایځو نن نه پروګرام یک بال هاوس په درو پوینټ زانه لا